زان شو زان بسم الله الرحمن الرحيم ما لم لا اقول قوم مبارك او سو خيست شيرون علي كلي دي جي ستاسو په خدمت کې بیا زو سوران وکم خیبر په جنسي کې وډکې قوم د ملاګوري عوام لکستوري خیبر په جنسي کې وډکې قوم د ملاګوري عوام لکستوري دبره تا تاریخ خلق وسره بره درې خلق آبادی اجری دی په عزت ملمته ګوري عوام لکستوري لوړ مینه غرونا ارشای په کې سیندونه لوړ مینه غرونا ارشای په کې سیندونه د سیندو به ورغلی دی د چا په کور کې بوري عوام لکستوري ولړ مینه کلی لوی واړې دی خولي د ولړ مینه کلی لوی واړې دی خولي د ډلې ډلې ناس وی ځای په ځای د دوی شوري عوام لکستوري مارکیټ ته د نیر غاړې ار شیش تکای غاړي مارکیټ ته د نیر غاړي ار شیش تکای غاړي مازیګر ډیر خاستوي تر ماخامه په کې سوري عوام لکستوري مون کوم کې دا یو خېلو جواری کوي پاړ خېلو مون کوم کې دا یو خېلو جواری کوي پاړ خېلو ټوپک نه بخلاص نشي پوګا باندې بیا سوري عوام لکستوري چې ګور مزه ګتا ایران شم پورې غرتا چې ګور مزه ګتا ایران شم پورې غرتا غمی پکې راوځي قیمتي او سب بلوري عوام لکستوري په شیر بچ کې مارکیټ ته ماربلو پکې سپیډ ته په شیر بچ کې مارکیټ ته ماربلو پکې سپیډ ته د چا په کراچۍ د چا دکان به پلاوري عوام لکستوري ما شیخ اختر بیان دی خپل قوم ته اعلان دی ما شیخ اختر بیان دی خپل قوم ته اعلان دی جنت ته بلار نشي چې خفت پلار او موري عوام لکستوري ډیر والسلام ها